یا د ملګرو شکریا چې په فرنٹ لائن باندې په دې ټیم کې روان دي، خپل ځانونه په خطرې کې چولی دي او د عوامو د کوم د پر لګې دي، د خپل د هلې ځلې او د ټول خلکو ته د غږ رسۍ د آواز رسۍ، خو بیا ورپسې د اسسټنټ کمشنر صاحب د هغې د هلو ځلو د چا نه پټې نه دي چې د شپه او د ورځې وسل لګیا دي، زموږ د لوی ملګري زموږ پوسټ کمانډر صاحب د بادشا صاحب او دا ټول لګیا دي. زموږ د سینیټیشن سسټم چې دی هم سر روان دی، سپرے سسٹم هم بالکل برابر دی، دوایانې هر څه تیاری سر د موسم په وجې نن او سبا ولاړې کې زموږ به چې څومره کلي دي او کوم د فایر بریګیډ زموږ رسېدې شي هر یو علاقې ته، هر یو کلي ته د تحصیل درګۍ په حدوداتو کې انشاءالله زموږ ډس انفیکشن سپرے کوو. ورسره ورسره زموږ د ډسټرک ایڈمنسٹریشن ډویژن چې زموږ هیډ دی کمشنر صاحب سکیل جی او زموږ تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن او ورسره ورسره زموږ پیر صاحب چې هغه هم په دې کې ډېر زیات ایکټیو دي، ټول په ټوله یو بل سره موږ په کلوز کوآرډینیشن کې زموږ لایزان دی، زموږ یو بل سره صرف او صرف په دې خبرې باندې انشاءالله هیڅ کمپرومایز نشته چې د قوم او د ملک او د علاقې ته به خیر رسو. موږ ټول د آخره کې یو خواست کوم ټولو خلکو ته، د قوم ته، د رو ته، چې خدای دپاره ځان دپاره، د قوم دپاره، د علاقې دپاره، د ملک دپاره په کورونو کې کینئ، بلا ضرورت بالکل مروزی مونږه مجبوری ده چې موږ په دې کې په فیلډ کې لګیا یو، زموږ ډېر زیات مجبوری ده، خو چې د چا مجبوری نشته مهرباني وکړي کورونو کې کینئ، خپل ځان هم بچ کړئ، خپل دا قوم هم بچ کړئ. مننه به وي ستاسو چې څوک ډېر زیات د مجبورۍ نه راځي، نو چې کوم حفاظتي تدابیر دي، اقدامات دي، د هغې مطابق فاصله ساتئ د یو بل نه، ګډه مه جوړوئ، رش مه جوړوئ، ځان سره خو کوي، د قوم سره خپل خو کوي او خپل خاندان سره خو کوي. ټول ناول خو ستاسو د میډیا د ملګرو، د ملکن ټي وي، د نور میډیا ملګرو، د سوشل میډیا د ملګرو، دا مننه کوم یو جان مننه چې تاسو زمونږ د غږ چې دی، زمونږ آواز چې دی، دا د عوامو در رسوي او زمونږ لپاره یو میډیم دی، یو میډیا کار کوي زمونږ سره په دې مهم کې، په دې پریونټیو میجر چې کوم دا روان دي، لاک ډاون روان دی، یاره دا چې کوم کرونا وایرس دی دا سپریډ نه شي، دا زمونږ سره ډېره زیاته مننه ستاسو کوم او زما ستاسو په وساتت سره د عوامو ته دا پیغام دی چې یاره چې ضرورت نه وي نو کورونا بهر ته مه راوځئ، دا ایمرجنسی ده، دا چھٹیاں نہیں دی یار، مخ خپل ماشومان او مشران نو باسو په چکر باندې دره چکر روز نه دی لګي او هفته لس روز لګ ناکام وګی چې دا وایرس چې کم دی دا خپل لاغه نیچرل ډیت باندې دا خپل باندې مړ شي او دا پور نشي. او بل بازار کې چې کم زمونږه میډیسن والا ملګری دی یا زمونږه ویجیټیبل والا ملګری دی یا فروټ والا دی نور کریانه سٹور دی، هغه تم زدا میسج ورکوم چې تاسو مونږه ویل دی دکان د کولا ودو مطلب دا نه دی چې تاسو په دکان کې ګڼ جوړوي، تاسو ته مخکې مونږ میسج درکړو چې د 15 کسانو د سلور کسانو زیاته ګڼه بنه جوړوي، نو کپرس کا مونږ نن به ګډې دوکانونه مونږ سیل کړو، تاسو ولې دا ګړو والے چې کوم دی مونږ لری کړو، کپرس کا بیا هم دا دیو د دې سیس بیا مویلیشن کوو، دا په سختۍ سبا چې کوم دی جیل وبا کې امي او دا غینه علاوه دوکان بیا هم سیل کیږي، دا پور بسیلی چې سو پورې ایمرجنسي ختم شوی نه، باقی تاسو ولې الحمدلله مونږ د درګۍ نه بالکل سوکې د خوانه مونږ پیدل روانې دي چې درور رسیدو او اوس پورې روډم کلیئر دی، هر څه کم ټرافیک دی، آسې واه ولاړ هم لري کړی دی، د بینکونو مخې ته مونږ دایرې جوړې کړي، ټی ایم او سره زما سره رسې دی، ټی ایم او سره په ساتت باندې او د دې علاوه رش مونږ لري کړی دی، بازار هم خالي دی او صرف هغه خلک دي چې هغه یو کس دی سامان الی بیا ځي او مونږ سټیک هدایت ورکړي چې ګڼه باندې جوړو اکل نه چې زمونږ یې سي درګې لا چارج نه واغستې د پرونا او هغه او جمال شاه صاحب ټریپیک ان چارج او زمونږ عملا کله نه چې د چارج نوم واغسته او دره غلې ده او درګې بازار کنټرول کو جمال شاه ټریپیک انسپکټر او د خپل زمونږ عملا او زمونږ د ټولو عوامو ته خواسته چې دا تاسو د پیډي خبره ده او مهرباني وکړي په خپل ګورونو کې په خپل پرځای باندې کړئ. درګۍ یو معیاري تعلیمي اداره، د تعلیم سره سره د جسماني تربيت خصوصي تنظیم، اعلی تعلیم یافته ټیچنګ سټاف، قرآن او دینی تعلیم او تربيت خصوصي تنظیم، د نرسری نا تر نهم کلاسه پوری داخلی شروع دی، هیلی پبلک سکول درگئی، مین جی ٹی روڈ درگئی، رابطہ نمبر 0334 844 78 28.